نوای خبر د هرات پولیس وای چې د ملي امنیت سلاکار رنگین داد فرس پنتاو رور په دغه ولایت کې وژل شوی دی. په ولی احمد خان طاهری باندې په کروخ ولسوالۍ کې په موټر سایکل سپاره کس ډزې کړي دي او وژلی دی. د ښاغلي سپنتاو رور په کروخ ولسوالۍ کې د څارنوالۍ اداري مامور و. د پیښې د جزئیاتو په اړه به د هرات ولایت د څارنوالۍ د رئیس ماریا بشیر څخه په مننې سره د تلیفون له لارې بشپړ معلومات راواخلو. محترمې ماریا بشیر، مننه کوو تاسو نه کور مو ودان. لطفا د پیښې وروستي جریان په اړه که یو څه معلومات ورکئ او د قدرمنو لیدونکو سره مو خپل معلومات شریکئ. د مننه زه فصل سلام تاسو دا خبر تاییدوم چې نن سهار که محترم ښاغلی احمد ولی طاهری د خپل کور څخه خپل دفتر روان و، د یو تعداد نامعلومو کسانو مسله کسانو لخوا په شهادت راورسېد. ښاغلی طاهری له څه کالو له دې خوا د استیناف څارنوالۍ په ریاست په بېلابېلو برخو کې وظیفه اجرا کړې وه او ښاغلی طاهری د محترم ډاکټر صاحب سپنتا ورور و. بله، داسې ویل شوي دي په راپورټونو کې چې په هماغه سیمه کې هغه کسان چې موجود و نیول شوي دي او په دې اړه څېړنې هم پیل شوي. تاسو هم تحقیقات پیل کړي دي چې البته یو څه وخت خو به وغواړي، خو اوسني په لاس کې مو څه ډول معلومات شته د مسؤولو کسانو په اړه، د برید کوونکو په اړه؟ د نن سهار له دې خوا یو امنیتي ګروپ ټاکل شوی ده چې د څارنوالۍ لخوا هم په دې ګروپ کې زموږ د قتلګر د کمیټې رئیس د هغوی سره همکاري کوي او تحقیقات راروانه دی چې دې هدف ته راورسېږو چې دا قتل او دا ترور د چا لخوا او د څه هدف لپاره و. بله، په خپله په هیواد کې د امنیتي ستونزو په اړه اندېښنې هم زیاتې شوې دي. موږ څو مودې مخکې په رپورټونو کې واورېدل چې د پاکستان ټولې مدرسې تړل شوې دي او دلته افغانستان ته د بریدونو دپاره رالیږل کېږي. د دغو امنیتي ستونزو دپاره تاسو په هرات کې خلکو ته څه ډاډ ورکولی شئ چې د مخنیوي دپاره یې تدابیر کافي او سمه غوره نیول کېږي او که نه؟ متاسفانه دا نگرانی و تشویش د ټولو سره دی، مخصوصا د عدلي او قضایي مامورینو سره. خو بیخي دا تشویش زیات دی چې موږ څارنوالان د خپل د ځاني امنیت لپاره هیڅ امکانات نه لرو او دا څارنوالان چې په ولسوالیو کې وظیفه اجرا کوي ډېر د خطر سره مواجه دي. بله، تاسو نه ډېره مننه کوو. کور مو ودان او هیله من یو چې مسؤولو مقاماتو ستاسو خبرې اوریدلې وي. تاسو نه مننه. بیا به هم تاسو را د راډیو له لارې په پروګرامونو کې مل اوسو. خوشحاله او بریالي اوسئ.